او معلوم راته دا خلک د پوهېږم صاحبه د ورځې چې 2.5 زره تسبیح اړی راړی دا ستا په خیال چې دا روغه به وشي دا خو نه کېږي دی مشر په جرګه دی دا رقیب راته درېیم ګړی دی او حق خبره تل کوي منافقت نه کوي صابر د ډېرو لیکوالانو نه بدل روان دی ډېره مننه د خلکو خپل په خپل ځان باندې ماتم جوړ کړي چا چې ټوپک جوړ کړی دی دا چا چې بم جوړ کړی او دوانو د قام د مستقبل لپاره کار کړی دی یو سړی توره جوړه کړي بل قلم جوړ کړي بس هسې د دې خلکو عقیدې اړی راړی مولان دي چې د خپل مسلک جنډې اړی راړی او نوړ چرته معلوم شو او نپړ چرته کې ښکاری بس هسې په کتاب کې مسلې اړی راړی نوړ چرته معلوم شو او نپړ چرته کې ښکاری بس هسې په کتاب کې مسلې اړی راړی او معلوم راته دا خلک د پوهېږم صاحبه د ورځې چې 2.5 زره تسبیح اړی راړی مننه جی نوړ چرته معلوم شو او نپړ چرته کې ښکاری معلوم راته دا خلک د پوهېږم صاحبه د ورځې چې 2.5 زره تسبیح اړی راړی او تسبینې لی چې پټې که پناشه د پردې نه شیطان راته په زړه کې وسوسې اړی راړی دا ناسته چې یوازې د اوزان سره خندېږي دا څوک د چې په لاسو کې ګجرې اړی راړی او حیران یم نسیمه د قام سترګې مړندې دي شعرونو کې یوازې شونډې سرې اړی راړی د مرغۍ په دنیا سوي تازه رزق یوه جاله ما لیدلي لوله پوي د بچو حال کې بدحاله د مرغۍ په دنیا سوي تازه رزق یوه جاله ما لیدلي لوله پوي د بچو حال کې بدحاله او موږ ته پته ده چې څه دي څه کول دي څه بیا وکړو موږ ته پته ده چې څه دي څه کول دي څه بیا وکړو ربه یارانه څه واخله یا روزي راکړه حلاله چې ستا سینه کې زړه دی نو زما سینه کې زړی دی چې ستا دې کې زنده دی نو زما په دې کې مړی دی چې ستا سینه کې زړه دی نو زما سینه کې زړی دی چې ستا دې کې زنده دی نو زما په دې کې مړی دی دا ته مایوسه شوی قسمت ته خپل وده ویتل چې ستا دغه وده دی نو زما نه یې خوب وړی دی بیا زما نه پاتې چې صفت ته مدام کوي بیا زمانه پاتې چې صفت ته مدام کوي چې سترګو دی باڼه دی نو زما د سترګو پړی دی نه د یو لاس ټک خیږي راشه زه ته ترې وباسه چې ستا سبق کړی دی نو زما سبق نیمګړی دی دا ستا په خیال چې دا روغه به وشي دا خو نه کېږي دی مشر په جرګه دی دا رقیب راته درېیم ګړی دی نور بس کړه سره پرې مخ وګوه یا پر هره پرېږدئ چې دومره پرې خفه دی مړه دا لاس زړه ستړی دی په دې خاوره آباد مسلمانان دي زمانم خو په دې خاوره آباد مسلمانان دي زمانم خو دا نه ده چې دا ټول د صفت وړ مسلمانان دي په من کې ظالمان او غاصبان هم شته صابره په من کې هم دا ځینې د لوړ مسلمانان دي ښه یو کلام دی جی په چاپلوسۍ او خوشامندو چاپیرچل روان دی په چاپلوسۍ او خوشامندو چاپیرچل روان دی ځکه په منډه منډه لوړ مقام ته غل روان دی دلته خودغرضه خلک هر منزل ته ځان رسوي افګار صاحبو دلته خودغرضه خلک هر منزل ته ځان رسوي دلته خوددار سړی که شل نه دی خو شل روان دی دلته خودغرضه خلک هر منزل ته ځان رسوي دلته خوددار سړی که شل نه دی خو شل روان دی او د یو ملا په ایمان ځکه شکي شوی یمه د یو ملا په ایمان ځکه شکي شوی یمه د منافق سره اوږه په اوږه تل روان دی چې پردی تور سړی زه اوس په پښتونخوا کې وینم چې پردی تور سړی زه اوس په پښتونخوا کې وینم وایم چې دا هم د پښتون ظلمي اجل روان دی او جابر ژوندی زمونږ دپاره په مقتل کې ذاتي جابر ژوندی زمونږ دپاره په مقتل کې ذاتي په مظلومانو پسې کور کور ته مقتل روان دی او د دې قانون نه ځکه تمه د انصاف نه ساتم وکیل صاحب ناست دی خو بخښنه غواړم د دې قانون نه ځکه تمه د انصاف نه ساتم قانون په خپله د قانون خلاف سټل روان دی د دې قانون نه ځکه تمه د انصاف نه ساتم
قانون په خپله د قانون خلاف سټل روان دی او چې د قاضي او د ډاکو دلته کې څه نسبت دی ښه نه چې د قاضي او د ډاکو دلته کې څه نسبت دی چې په یوه لار یې قدم په قدم پل روان دی. او جانانه ستا د لاسه ژوند شو ساندې ساندې زما جانانه ستا د لاسه ژوند شو ساندې ساندې زما جانانه ستا ژوندون نغمه نغمه غزل روان دی او حق خبره تل کوي منافقت نه کوي صابر د ډېرو لیکوالانو نه بدل روان دی. ډېره مننه.